در رب ذل جلال دربار کې بدا دعا غواړو چې رب ذل جلال دې مونږ او تاسو ته قران او سنت باندې د پوی توفیق را نصیب کی او بیا دې رب ذل جلال مونږ او تاسو ته د قران او سنت د ابلاغ او د تبلیغ او پورا پورا دې په رب ذل جلال د عمل کولو توفیق را نصیب کی. یقینا دا ډیرا د خوش قسمتۍ خبره ده چې نن مونږ او تاسو ډیر بختور میاش کې او ډیر په بختور زی کې ډیر په بختور میاش کې د رمضان المبارک میاش ده او د روجی په حالت کې د الله جل جلاله په دې پاک کور کې مونږ او تاسو راجم شوی یو او بیا د روجی متعلق د قران او سنت پرانا کې نن مونږ او تاسو با د روجی حکمتونه رموز او اسرار بیانو او اوروبا چې رب ذل جلال په مونږ او تاسو باندې د رمضان المبارک دا خپل روجی فرض کړی دي. نو پدې کې څه حکمتونه دي, پدې کې څه اسرار دي, پدې کې څه رموز دي, او رب ذل جلال پکې مونږ او تاسو باندې شفقتونه څنګه کړی دي. زکا چې د رمضان المبارک د میاشت دا ډیره د برکتونو میاشت ده, ډیره زیاته د رحمتونو میاشت ده. رب ذل جلال په خپل باندې فرمایي, روایت د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دے دے مبارک فرمائی چې د دوانو جانو سردار آقا نامدار محمد عربی په جمع باندې وایې صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی چې رب ذل جلال فرمایلی دی, سی فرمایلی دی, باری تعالی فرمائی چې کوم بندا هر یو نیک عمل کوي, چې کوم بندا هر یو نیک عمل کوي نو دا هغه نیک عمل په عوض کې ورته مونږه د یو نیک کار په عوض کې ورته لس نیکې ورکو, او د یو نیک کار په عوض کې ورته سل نیکې ورکو. رب ذل جلال فرمایي زما بندگان چې یو نیک عمل وکي نو د یو نیک عمل په عوض کې ورته وسو او ست سو نیکې ورکوم. ابو هريره سے فرمائی وای چې کله د رمضان المبارک د روجو خبر راغا رب ذل جلال او فرمایل الا الصوم مگر روجی دا سینه دی, فانه لی دا روجی دا زما د پاره دی. رب ذل جلال فرمای و انا اجزی به او د روجو جزابم زور کوما. نو اس پدی باندې تاسو ځان پوی کې چې رب ذل جلال فرمایي دا روجی زما د پاره دی, د دې جزا به زه ورکوما. نو انسان چې منځ کوي دا منځ د چا د پاره کوي؟ منځم خلق د الله د پاره کوي. چې انسان حج لاړ شي, حج د بیت الله شریف ته لاړ شي, نو حج د چا د پاره کوي؟ حجم د الله د رضا د پاره کوي. چې کله جهاد ته لړ شي نو جهاد د چا د پاره کوي؟ دان د الله د پاره کوي. او دغه رنګ چې کله زکات ور کوي, زکات هم خلق د الله د رضا د پاره ور کوي, سجدین د الله د پاره کوي. نو دا ټول ارس د الله د پاره کوي, روزم د الله د پاره نیسي,
نو رب بیا ولی فرمائی چه دا روجه زما دا پار دا دا دی جزا بزور کوم دی گڑیر زیاد حکمتو ندی چه رب وی روجه زما دا پار دا دا دی جزا بز پخپل بانده ورکوم دا منز اجر و ثواب سوک ورکی دا حج اجر و ثواب سوک ورکی دا غرنگ دا زکات اجر و ثواب سوک ورکی دا غرنگ دا صدقو دا نیک عبادات و اجر و ثواب سوک ورکی دا طول اجر و ثواب رب ذوالجلال فرمائی رب ذوالجلال دا طول اجر و ثواب ورکی نو بیا دا روجی بارکی یو بطور خاص انفرادی تور باندی رب ذوالجلال ولی فرمائی چه فَإِنَّهُ لِي دا روجه زما دا پارا دا وانا اجزی بیهو دا دی جزا بزور کو دا دی طول و نیک عبادات و اجر و ثواب خو اللہ ورکی نو چه اللہ ورکی نو دا دی روجی اجر و ثواب ام اللہ ورکی بیا رب ذوالجلال ولی فرمائی اِلَّا الصَّوْم مگر روجه فَإِنَّهُ لِي روجه زما دا پارا دا وانا اجزی بهی او دروجی جزا بزور کوم نو د دې ټول نیک اعمالو جزا او اجر او ثواب خو رب ذوالجلال بندگانو ته ورکی خو به طور خاص انفرادی ته ور باندې دروجی نسبت رب ذوالجلال خپل ځان ته وکو وجه صدا نو په دې باندې ځان پوی کې په دې کې ډیر زیات حکمتونه دي چه رب وی دا روجی جزا بزور کوم زکا چه کل بنده دا خپل پروردگار سر تعلق جوڑی کل چه بنده دا خپل رب سر تعلق جوڑی نو دا روجی پا سبب باندی دا خپل رب سر تعلق مضبوطی گی زکا رب پرمائی چه دا روجی زما دا پاردان او دا دی اجر و ثواب بزور کوم سچل کی گی پروجی سرا د خپل رب سره په تعلق مضبوطی گی د خپل رب سره په تعلق کوي کی گی نو ذکر فرمای ال الا الصوم و فانه لی وانا اجزی به روجه زما د پاره ده د روجی اجر او ثواب رب فرمای چې زب ور کوم د دې ډیر زیات حکمتونه دي اول نمبر حکمت ده دی دا سومره چې معبودان باطل دي بوتان دی زان لا خلق و زان لا پا دروغ بانده خدایان گرز ولی دی نو دغا ما بوتان باطلو دا پارا دا مشرکان روجن نیسی بوتانو لو خلق و سجده کئی بوت دا پارا خلق تواف کئی دا بوت دا پارا نیاز اغا کئی دا بوت دا پارا نظر منی خود دا بوت دا پارا روجن نیسی روجه خلق دا چا دا پارا نیسی د رب ذوالجلال در رضا د پاره روجه نیسی نو چې د رب د پاره روجه نیسی رب فرمای فانه لی دا روجه زما د پاره ده و انا اجزی به د دې جزا بزور کو یو حکمت پکې دا دی د دې ډیر زیات حکمتونه دي دویم نمبر حکمت پکې دا دی چې رب فرمای روجه زما د پاره ده او د دې جزا بزور کوما نو دویم حکمت دا دی چه رب ذوالجلال همیشه دا پارا خوراک و اسکاک نکی رب ذوالجلال همیشه دا پارا نہ خوراک کی او نہ اسکاک کی کانے او پینے تے رب ذوالجلال ضرورت نشتا رب ذوالجلال خوراک و اسکاک تا محتاج نہ دے نو رب ذوالجلال چه خوراک و اسکاک نکی نو دا بندہ چه کل دا رب سر تعلق جوڑی نو دے د خپل رب سره لګون ته کې مناسبت پیدا کی چیرې زما رب خو بالکل خوراک نه کوي نو راشد لګ وخت پورې تم خوراک او اسکاک مکو چې زما د خپل رب سره تعلق قوی شي او مضبوط شي نو د لګون ته کې وخت د پارا بندم رو لګي چیرې زم خوراک او اسکاک نه کوما د صبح صادق نه تر د غروب شمس پورې مؤمن مسلمان پزان باندې روجه کی خوراک او اسکاک نه کوي امساک کوي د خوراک او اسکاک او د جمانه اجتناب کوي نو چې کله د بندا د خپل رب سره مناسبت پیدا کی اگر چې خوراک او اسکاک ته د بندا حاجت شته دي
خود رب ذل جلال خوراک او اسکاک تا حاجت نشتا محتاج نه دی ورتا نو چې بیا هم بنده د خپل رب سره لګون تکي مناسبت پیدا کی او روزه اونیسی نو رب ذل جلال فرمای الا صوم مگر روزا فانه لی روزه زما د پاره دا وانا اجزی به او د دې روزه جزابا زور کومه دغرنګا د اصوم لی و انا اجزی به حکمتونه ډیر زیات دي خدا هغه ډیرو نه یو حکمت دام دی چې رب ذل جلال فرمایي روزه زما د پاره دا او د روزي اجر او ثواب به زور کومه د دې سه حکمت ته حکمتونه ډیر زیات دي دا روزه چې رب وی دا زما د پاره دا او اجر او ثواب به زور کومه نو دا زکا چې د دې روزي د عظمت او د شرف او د روزي د مقام او مرتبه رب ذل جلال ظاهری نو چې کله ظاهره کین رب پر میدا زما د پاره دی اجر او ثواب به زور کوم لکتا سنه تاسو کوم دا ټول اسمه کدا چا دا د رب ذل جلال اسمه کدا نو بیا د بیت الله شریف د دغه ځای نسبت الله تکول چې دا ټول د الله تعالی شنو بیت الله خو په سر کې د الله تعالی شو خانه کعبه ته چې بیت الله وی د الله کور دا ولی وی دا زکه وی چې د دغه ځای عظمت د خانه کعبه دا مقام د بیت الله شریف دا مرتبه دا شرف رب ذل جلال د خلکو په وړاندې ظاهری زکه دغه تخلق بیت الله وی دغه تخلق د الله کور وی نو چې د الله کور شو دا ټول ازمکه د الله تعالی شو او بیا دغه خاص دی د دې رب ذل جلال د خلکو په وړاندې شرف ظاهری مقام ظاهری د دې وجنا عبادت ټول خلق د الله د پاره کوي منځ د الله د پاره کوي زکات د الله د پاره ور کوي حج د الله د پاره کوي جهاد ته د الله د رضا د پاره زی د دې ټولو اجر او ثواب ور کوي څوک د مون ثواب ملا ور کوي د زکات اجر او ثواب ملا ور کوي خو رب ذل جلال چې دروځي بارکه فرمایي چې روزه زما د پاره دا د دې اجر زور کوما د دې د پاره چې روزي نیول سره د بنده د الله سره تعلق مضبوطيږي ځکه الله فرمایي فانه لی روزه زما د پاره دا وانا اجزی به او د دې جزا او ثواب دا بزور کوما نور ډیر زیات حکمتونه دي یو حکمت دام دی چې په دې عبادتو کې دا یو داسې عمل دی دا روزه نیول چې دا د ریا نه پاک عمل دی بے ریا عمل دی دا روزه دا صرف رب ته پته ده چې د دې انسان روزه ده او که روزه نه ده او یو تا ته پته ده یو ستا رب ته پته ده که سوکرو لگی او پپټه باندې ابوس کی که سوکرو لگی او د خلکو نه پپټه باندې خوراکو کی او بار خلکو ته ظاهری جیره زمام روزه ده نو چاته پته نه لگی نو دا د ریا نه پاک عمل دی د دې اړو چاته پته نه لگی چې د روزه ده او کو روزه نه ده دا صرف یو رب ته پته ده چې زما د دې بندر روزه ده او کنه ده نو چې د ریا نه پاک شو بیریا عمل شو رب پرمای دا روزه چې ده دا د چ روزه نیولې وې د زما د پاره نیولې رب پرمای د دې اجر او ثواب به په خپل باندې ورکو دغه شان نور ډیر حکمتونه دي او بیا د رمضان المبارک د میاشت مبارک حضور علیہ الصلات والسلام مبارک فرمای هو شهر المواسات د روزې د میاشت د رمضان المبارک د میاشت دا د مواسات میاشت دا د همدردی میاشت دا د یک جهته میاشت د الله نبی فرمای هو شهر المواسات د رمضان المبارک د میاشت دا د یک جهته میاشت د مواسات میاشت د همدردی میاشت څنګه د همدردی میاشت ډیر خلک به غریبانان وي اغیبا دو ټیمه روټه خوري سحر به روټه خوري بیا به ماهام روټه خوري ډیر خلک بداسي
د پیسو د نشوالي د وجنا د خپل بدن د کمزورتیا د کاروبار د نکولو د وجنا دا غی به روټه دروازه دوټه مخری روټه به لګه خوري. نو د الله نبی فرمای د رمضان د میاش دا د یک جهته میاشتا دا د همدرده میاشتا او دا میاش د مواسات تا چې څنګه دغه غریبانان خلق دی لګه روټه خوري دوټه ما روټه خوري. نو د الله نبی فرمای تاسوم د دې سره همدردیو کې تاسوم په دې میاش کې د دې سره همدردیو کې یک جهتیو کې مواسات ور سره کې. یو ولی اولاد دا غنوم دی بشر ابن حافی رحمت الله علیه و یو ورځ د جمی میاش وا سخت یخنی وا غریبانان خلق ډیر زیات پاتې کېده چا سره داسې اسباب او کپڑے نوی چې خپل وجود په ګرم کړي وي. حضرت بشر حافی سره د ګرمه د جمی د گرم کپڑو نا یو زبردست گرم لباسو بشر حافی رحمت اللہ علیہ سر یو لباسو بس آگا کپڑی دا زان سر خواتا ایخی وی سخت یخنی دا جمی موسم دی آگا کپڑی راواغشتو دا زان سر خواتا کی خو دی پلا ربان دی یو صاحب تیری دو ورتوائی اے بشر حافی دا جمی موسم دی سخت یخنی دا او ستا پخپل باندې یخنی کیږي نو تا ته پکار دی چې ته دا کپڑے راوالی او دا استعمال کینو ستا وجود به گرم شي. هغه ورته وای یا اخی اے زما رورا الفقراء کثیر فقیران او غریبانان او محتاج خلق ډیر زیات دي لیس لی طاقت زما دوبنه طاقت او قوت را کی نشتا چې دا هر یو فقیر له جدا جدا کپڑے واخلم او ورکما. وای فقیران چې دی غریبانان مسکینان محتاجا غربا فقرا دا ډیر زیات دي ما سره دومره طاقت نشتا چې دی هر یو فقیر له جدا جدا کپڑے د جمی والم او ورکم ولا. نو چې دغه وس می نشتا نو ورسره با مواسات به ورسره وکم همدردی به ورسره وکم یک جهتی به ورسره وکم دا غیم یخنی کیگی زمان دی ورسره یخنی کیگی. نو بشر حافی رحمت اللہ علیہ دا اللہ دا نبی دی امت تا یو درس پری خودو چی دا غریبانانو سرا دا فقراو سرا همدردی پکار دا یک جهتی پکار دا زکا دا اللہ نبی دا دی میاشت بارک او فرمائل هو شهر المواسات دا دا مواسات میاشتا دا دا یک جهته میاشتا دا دا همدرده میاشتا. مونگو تاسو لم پکار دی چه دا خواه تا گاونڈی تا پوسکو چه تا کر درو جماعتی سشتاو کنیشتا ستا دا افتاره دا پار سشتاو کنیشتا دا پیشمنی دا پار سشتاو کنیشتا دیر غریبانان خلق پاتی کیگی مونگ او تاسو لپکار دی چې داغی تا پوسو کو داغی سرا همدردیو کو داغی سرا مواساتو کو او داغی سرا یک جهتیو کو. رب ذوالجلال دے زمونگ در رمضان المبارک دارو جی خپل عظیم بارگاہ کے پڑیر سے قبول و منظور کی او رب ذوالجلال دے مونگ او تاسو کم دا غریبو فقراو محتاج حل کو سرا همدردی پیدا کی. دا غرنگا د روزی بارکی د الله نبی فرمای تصومو تصحو په دې خبره باندې ځان پوی کې دا د ډیرو خلکو دا تاثرات دي د روزی بارکی مونږ هم د معاشره کې پاتې کیږي راته پته لګي وای چې دا روزه انسان نشي نو دې سره د انسان وجود کمزوري کیږي قوت بشری دا کمزوري کیږي. خدا الله نبی سے فرمای تصومو تاسو روجی انی سے صدا پارا تصحو چی تاسو تا اللہ سے حد در کی. اس دا دی زمانے خلق کوئی تاسو روجی انی سے بیماران کی گئے او دا اللہ نبی فرمائی روجی انی سے چی صحت مومے. دو خبر شوئے
د الله نبی فرمای روجی نیول سره بنده ته صحت ملاویږي. او د دې زمانه یو کس وای نه ته بیماری کې وجود دی کمزوری کیږي, وجود کې کی دی بیماری پیدا کیږي. اوس د الله نبی فرمان صحیح دی, او که د دې زمانه د نیمګړی مؤمن مسلمان خبره صحیح ده. مونږ او تاسو د هغه چا پس روان یو, د هغه چا منو, د چا د خاطر چې رب ذل جلال دا کل خلایق پیدا کړی دي. امام اهل سنت امام عشق و محبت اعلی حضرت عظیم المرتبت امام شاہ احمد رضا خان قندهاری علیہ رحمت مبارک فرمائی ملفوظات کے جلد نمبر دو کے وی زما والد سے وفات شو ما تا پخوب کے راغو وی ما تا وی چی بچیا را روان رمضان المبارک میاش کے پتا باندے ڈیرا سخت بیماری را روان دا وی اے زما بچیا پتا باندے را روان رمضان المبارک کے ڈیرا سخت بیماری را روان دا. امام اہل سنت فرمائی وی چی کل دا رمضان المبارک میاشوا وی واقعی زما باندے ڈیرا سخت بیماری را گا خوی پلار را تویلیو پا خوب کی چی بچی اگر روجی دا نکزا نشی پا ہر حالت کی روجی دا رمضانو نیسا. امام اہل سنت فرمائی وی ما تا پلار ویلو بس ما روجی نی ولی اگر چی ڈیر زیاد تکلیف را تا بیمارو ما وی چی اگر روجی می نی ولی وی رب ذل جلال دا اگر روجو پا خاطر باندی ما تا روخ صحت نصیب کو زکر بے نصیب کو ولو. امام اہل سنت فرمائی چی دا اللہ نبی فرمائی تسومو تسیخو تاسو روجی انی سے رب ذل جلال بتاسو لسیحت در کی اس کا دا دی پا مواقابلہ کی دا چاپا غر کم کوری منگی ور سر نمانو ولی دادا اللہ دا نبی فرمان دی چی تسومو تسیحو تاسو روجی نی سے رب ذل جلال بدر تسیحت در کی. نو رب ذل جلال دی منگو تاسو لم پا دی رمضان المبارک دا دی میاشت روجو باندی روخ سیتون و روخ بدنون را نصیب کی, او رب ذل جلال دی زمونگ پا بدنونو کی ہر قسم روحانی و جسمانی بیماری دی رب ذل جلال دی دروجی پا برکت باندی اگا تمام بیماری رفد پکی. او دا غرنگا دا رمضان المبارک دا میاشت بارک رازی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث پاک راوی دی مسند امام احمد دا حدیث را نکل کردی دی و یورز حضور مبارک مسجد نبوی ترانن و تو دا خبر ډیر په غور باندې وره دا الله نبی مسجد نبوی ترانن و تو او مشهور روایت ته دا مولیان او مقررین بیا بیا بیانې خو زه پکې یو خبرې ته اشاره کوم وای دا الله نبی مسجد نبوی ترانن و تو او چې څنګه د خپل منبر پاوله پونه باندې قدم مبارک کی خو دو وی ځان سره آمین او فرمایلو چې بیا د دې منبر په دویمه پونه باندې قدم کې خودو بیا آمین ویلو او بیا چې په دریم پونه باندې قدم مبارک کې خودو وی بیا آمین ویلو. نو یو خدای دینه دا پته لګیدا چې هغه منبرونه به ډیر زیات اوچتو چې حضور مبارک په درې قدمونه مبارک کې خودو نو پته لګی چې په سلورم ځای باندې حضور مبارک بیا تشریف فرماش وی چې کله د خطبې نه فارغ شو ګلونه صحابه ناسو هغه خلکو کې دا یو عادت و چې هغې به داسې یو ناشنا عمل ولیدو یا به په یو مسله کې ذهن به د هغې کار نه کولو نو بیا به د مدینې منورې د جانان نه تپوس کولو. اوس هم بعضې ځینو ته مونږ خپل ځانې چې چرته لړ شو چرته تکرر وکړو نو شل خلک رانه بیا پکې تپوس کوي خو یو زمونږ دا ځای دی دلته چې هر سوې بس دک شان بناسي چې خبره ختم شي څوک دا جرأت نه کوي چې یاره زه په دې مسله نه پوهېږم زه د دې مولي صاحب نه تپوس وکم زه په دې مسله نه پوهېږم زه د دې قاري صاحب نه تپوس وکم خو چې څنګه دغه شان ناپوهه یو هم دک شان ناپوهه زو راځو دا ډېر خراب عادت دی ډېر زیات کمزور عادت دی. مونږ او تاسو لا د دین اسلام سره وابستګي پکار ده مسالې باندې نه پوهېږو تپوس پکار دی چې کله مونږ ځان په دې خبره کې بې حیا کو نو پوه شه چې زمونږ د دین اسلام سره تعلق دا رورو مضبوطیږي رب دې مونږ کې دا ماده پیدا کی. وې دا الله نبی چې کله منبر نه راکوشو صحابه ته تپوس کوي اے دا الله محبوبا تاسو نن سناشنا غون تک عمل کو یو یو قدم سره مو امین ویلو وجه صدا
نو یاد ساته دا الله نبی وی وی ما چی آمین ویلو وی جبریل امین تشریف راوړو او ما ته فرمای چې هغه کس ته هلاک شي هغه کس ته هلاک شي چې دا چا وړاندې دستا ذکر وشي او پتا باندې درود پاک نه وای وی ما او فرمایل امین وی په دویم پهونه می چې قدم کی خودو وی ما ته فرمای چې هغه کس ته هلاک شي چې چا باندې د رمضان المبارک میاشت راشي او په کې دومره عبادتونه کی چې هغه ځان جنت ته داخلو دو مستحق جوړ کی او دریم نمبر وی ما ته فرمای چې هغه کس ته هلاک شي چې دا چا والدین مور او پلار بوډاګان شي او دی د دغه وخت کې د مور او پلار خدمتونه کی نو دغه کس ته هلاک شي وی ما او فرمایل چې امین نو ګوره دوه خبرې دي د دین اندازو لګوي مونږ دا مشران مراته وای چې مشران پسې خنداګان مکوي اسنه دی در تخیریو کی ولې د دې ګریس پینشوي اسنه خیری درته کی او رب ذل جلال دربار کې د د اخیری قبول نشي اگر کو تبا بشي نو د دین اوس اندازو لګوي چې د ټولو فرشتو سردار خیری کوي او د ټولو انبیو سردار پاغه باندې امین وای دغه خیری بنه قبليږي دا خیری بنه قبليږي چې دا چا وړاندې د الله د نبی ذکر وشي او د نبی علیہ السلام باندې درود نه وای او حضور مبارک وای امین دغه کس ته هلاک شي نو د حضور مبارک دا امین بنه قبليږي اوس هغه خلق چې د رمضان المبارک میاشتہ نه عبادت کوي نه تلاوت کوي نه سمي روزي نسی غیبتونه کوي دروازه دغه حل دی د شپې نایټ میچونه وی گیمونه وی تاشونه وی لډوګان وی ټولش په دغه شانتیر کی د فرشتو سردار وی دا کس ته هلاک شي امام الانبیاء فرمای امین دا خیره بنه قبليږي اوس هغه خلق هغه خلق چې والدین جنت دي او ته د مور او د پلار خدمتونه کی هغه خلق چې دا غي بارکه جبريل امين وي دا کس ته هلاک شي او د امام الانبیاء فرمای امين دا دعا بنه قبليږي دا خيره بنه قبليږي زو ما هغه خلق خوش قسمت دي چې تکل ټول ورځو ګرځي روزه دي نیولې وي بیا روزه ماتي لکور تراشي او درستخوان تکینه او دې طرف ته وګوره پلار دی ناشته دی بل طرف ته وګوره مور دی ناشته دا ته ډیر خوش قسمت ای تا ته پکار دی چې د دې مور او پلار خدمت وکې هغه خلکو نه ته پوسو کا چې خې طرف ته به کتو پلار به ناسو چې ګس طرف ته به کتو مور به ناشته وا اوس مرو جماعت دی اوس وګوره هغه منظر شته دی هغه نشته دا د خدمت مقدا کی دی شي کی دی شي اوس ته مور او پلار د سره په درستخان ناشوي تا ته د مور او پلار خدمت پکار دی خو کی دی شي را روان رمضان بیا داسې می دا لحظات دا ساعتونه دا وختونه بیا نوی ته به بیا دې طرف ته ګوري نه به دې طرف ته ماغه برکتونه نه به دې طرف ته دغه مور می خوراک به موجودی کجوری به موجودی اغه غوغا اغه شور اغه عرص به وی روزه به وی روزه ماتی به وی دعاګانې به وی خو ګوره اغه پلار بنی چې ته یې سم خدمت نه دی کړې اغه مور بنوي چې ته یې سم خدمت نه دی کړې دا د مؤمن مسلمان پہچان دی دا د مؤمن مسلمان علامت دی چې صحیح مانو کې د والدینو خدمت وکړي او چې دا چا والدین د دنیا نه پرده شوی دی دا د مؤمن مسلمان د فرمان بردار اولاد علامت دی چې مور او پلار تبا د پېشمنی په وخت کې دعاګانې کوي او مور او پلار تبا د روزه ماتی په وخت کې دعاګانې کوي ځکه دا یو داسې مقدا چې دا ګوري مؤمن مسلمان نه بیا داسې تلون کې دا چې تر ورځ د قیامت پورې دا دی دنونه او دا د فراق زندگی دا به شروع وي رب ذل جلال دې زمونږ والدینو ته عمر دراز نصیب کی او رب ذل جلال دې زمونږ استادو والدینو ته د نیک عمل کولو توفیق ور نصیب کی او د چاچه والدین د دنیا نه پرده شوی رب ذل جلال دربار کې دعا ده چې رب ذل جلال دې په لا متناهی انوارات نازل کی او رب ذل جلال دې زمونږ د تلاوتونه عبادتونه ذکر اسکار روجي خپل عظیم بارگاہ کې پډیر سباندی